زمنګ مسلمانان چې کمی خبرې نن په کورونو کې سهار او بیګا کوي قرآن دا ټولې خبرې د کفارو شمارلې دي. مسلمان نن ته مغه خبرې کوي خو کفر پروف یې څه شی ته کفر پروف یې. ته که د فرعون خبره کوې هم نه کافر کیږي، ته که د ابو جهل خبره کوې هم نه کافر کیږي، ته که د ابو لهب په مذهب شې هم ته کافر کیږي نه، ځکه چې کفر پروف یې. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او د قرآن د سچائے هزارها دلائل دوی ته مخې ته راغله. دا وګوره ځمکه آسمان دا لمر په خپل حد باندې چلیږي، سیکنډ مخکې رستو نه ځي، دا هواګانې چلیږي، دا ځمکه موږ له اوبه راکوي، دا ځمکه موږ له فصل راکوي، سپوږمۍ په خپل ټایم، فصلونه په خپل ټایم، دا ټول د الله د یووالي او د موجوده دلایل دي. هغوی به څه وي؟ نه نه، موږ له خو څه کرشمه خو راته وښیه کنه. کرشمه نوره څنګه یي؟ دې نه غټه کرشمه ته غواړي چې بره نه باران ورېږي او لاندې نه په ځمکې نه بوټي راخیږي. ستا پلار یې راخیږي، ستا نیکه یې راخیږي. که ته وایې چې فرعون یې راخیجوي، د فرعون چې نه و پیدا چا راخیجول. که ته وایې چې دا عبدالمطلب راخیجوي، چې عبدالمطلب نشته نن یې څوک راخیجوي. که ته وایې چې دا لات و منات و عزا و حبل راخیجوي، نو نه لات و منا و عزا و حبل چې نه و پیدا چا راخیجول. که ته وایې چې نوح علیه السلام یې راخیجوي، چې نوح علیه السلام نه و چا راخیجول. که ته وایې چې آدم علیه السلام یې راخیجوي، چې آدم علیه السلام نه و، دا ځمکه آسمان چا پیدا کړ؟ تا له دا دلایل نه ښکاري؟ دوی ورته وایي چې ګوره سترګې غړوته، ته په ایمان وایه، ته اوس دا د قرآن په ژبه باندې د مشرکانو او د کافرانو مطالبې هم واوره، او ته د نن زمانې د مسلمانانو مزاج هم وګوره، تا ته به دا یقین پیدا شي چې منګه 120% اقه د مشرکانو مزاج سره برابر وي. وقالوا دوی وای لن نؤمن لك، چره منګه ایمان نه راوړو پتا باندې، حتا تفجر لنا، تر دې چې ته موږ ته راوباسې، من الارض د ځمکې نه ینبوان چې نه چې نه راوباسه. او د دې زمانې مسلمان څه وایي؟ پلانی دی کې یو بزرګو امسا ورسره وه، مریدانو ورته وایي چې ډېر تږي یو، موږ ته د اوبو ضرورت ده، او هغه امسا په دې کاڼي باندې وواله، غرب شو چې اوبه ته نه راووت. هغه اوس د موسی علیه السلام ته چې الله اوبه راایستې وی، دی وایي چې آسونو نالونه وهل، چندخان هم پښې پورته کړې چې موږ ته هم نالونه ووهه، نو چندخه ستا پښه چرته ده چې نال درکې ووهم. نو د دې زمانې ولی اوس ځان نه موسی علیه السلام جوړی، او مریدان یې لګیا دي د خپلو پیرانو نه پیغمبران جوړی، وایي چې دا کرامت دی. الله اکبر. نو هغوی ورته وایي حتا تفجر لنا من الارض ینبوعا، تر دې چې راوباسې موږ تا له ځمکې نه چینې. پیغمبر راوایسته ورته راوی نه ایسته. معلومیږي چې انسانان چینې؟ معلومیږي چې پیغمبران چینې؟ معلومیږي چې الله تعالی د چا مسلمانولی د پاره په پیغمبرانو چینې نه روبس؟ یړو د خدای مسلمان مکنو ته څه شی، ته چیټی که څټکا یې څه بالا نه مسلمانېږي؟ ما مسلمانېږه د الله تاته کار څه ایثار دی چې تاته څه خلک چینې روبس؟ او تکون لکا جنتن، یا دیوی تالا را یو باغ د حجاز پس بکا دستا تکشین باغ وی لکا د پلانکی ملک د روم بادشاہ سر دے ہو، د فارس بادشاہ سر دے، لکا دا خوی خوی زمکی دی اللہ والا ورکڑی دی حجاز کی بوٹی ویسر خونے دے، اخو سرطان دا کانے دے
دانن چې پکې بوټي دی هغه پکې خاورې چولې ورته وي او تکونا لکا جنتون یا دی وی تالر یو باغ من نخیل د کجورو وعنب نو د انګورو فتفجر الانهار پس و بیاوی نهرونا خلالها پمینز د باغ کې تفجیرن په بیاولو سرا ولی خدای او پیغمبر چې دا کارونه کولې باغونه څوک پیدا کوي نهرونه څوک جاری کوي دا د نن زمانې د کفارو دغه عقیده ده دغه زمانې کفارو دغه عقیده څه چل دی پلانکي وطن کې چې دا پلانکی شی دی که نه دا خو بزرګان دي که رسول الله نه غټ بزرګ دې راته وښایه شته رسول الله نه لوی بزرګ به ماله پیدا کړي رسول الله نه لویه مرتبه به دې د چا پیدا کړي هغه دا کارونه وکړی شول کړي دي نه دا خو خدایي کارونه دي دا خو ته داسې چا نه دا شی غواړي لکه ته چې الله مې دې معاف کړي لکه یو سړی یو هلک چې مور یې مړه شي او پلار یې بل واده نه کړی مور یې مړه شي پلار یې بل واده نه کړی او دې پلار ته جاړي چې ماله یو زوی راوړه را به وړي دا د پلار کار دی دا سامان راوړه هلکه دا خو د مور کار دی خو چې د پلار دی ژوندی وي دا دې د مور او د پلار کار دی خو چې مور او پلار دې دواړه ژوندي دا اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د خدای طاقتونه غواړي او په ایمان او دغه عقیده د نن زمانی مسلمانو نه ده پلانکي ځای کې چې کم دی هغه پلانکی شی چې دی خو په زرګ دعا وکړه او داسې وشو جواب راکړه چې رسول الله دا دعا ولې نه کوله یا دعا یې نه قبلېده که څنګه که دا خلک یې نه و خوښ چې مسلمان دي شي مسلمانه په قرآن غور کوه ټول عمر دې په فضلو خبرو غور وکړه لږ په دې باندې مزغو وخوږوه نو هغوی ورته وویي چې یا دې وي باغ د کجورو د انګورو فتفجر الانهار پس چې اوبه ویاوې نهرونه خلالها په منځ د باغ کې تفجیرا خوبه یولو سره خډېرو به یولو سره داسې چې اوبه داسې ټوپونه وهي